نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد زمان دين الإسلام عزت مند ومحترم منغا دا نبي صلى الله عليه وسلم دا زندگي متعلق مختصر سيرت شروع کرو نن بزا منغا بحث في الهجرة إلى الحبشة دا صحابة و هجرت حبشتا دا دي هجرت دا پار غر سبب دا مشرکان و دا مكي ظلم چې چا به اسلام راوړ او مسلمان به شو نو هغوی به قسمه قسمه تکلیفونه او ظلمونه پرې کول او خاص کر هغه صحابه چې هغه به کمزوري و غلامان به نو په هغوی باندې به مشرکانو ډېر ظلم کوو د دې وجې نه صحابهو د نبي صلی الله علیه وسلم نه اجازت وغوښته د هجرت چې موږ به حبشو ته هجرت وکړو ځکه هلته کې نجاشي بادشاه دی او هغه په ښه صفاتو باندې مشهور دی هغه به موږ له امن راکړي نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا پینزم کال دا نبوت باندے صحابو تا اجازت دا حجرتو کو دیر صحابو پا دا وقت کی حجرتو کو تقریبا او یا صحابو دا خپل اہل سرا حبشو تا حجرتو کو چی پدے کی عثمان بن عفان او دا حغو بی بی رقیہ بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ہم شاملو دی چکل حبشو تا لڑنو دا مکی مشرکانو حغوی سا کسانو لڑالے او تخفی ورکللے دې لپاره چې حبشو د لړشي او د نجاشي بادشاه د مسلمانان وګواړي چې دا مونږ ته حواله کړي ځکه دا زمونږ نه تښتېدلې دي دغه قریش چې کله لړ حبشو ته نجاشي بادشاه نه اول دا وغوښتل چې مونږ له دا زمونږ چې کوم د مکی خلک راغلي دا مونږ له واپس راکا وجه د هغې دا ده چې یو خو دوی زمونږ دین بدل کړی دی او دوی ستاسو عیسی علیه السلام او د هغه مور ته بد ردې هم وي نجاشی بادشاہ مسلمانان رو غختل تپوسی توکو نو صحابو دی نجاشی بادشاہ تا دا قرآن عظیم الشان دا سورت مریم تلاوتو کو او آغا حق و تبیان کو کم چی اسلام دا عیسیٰ علیہ السلام و دا آغا دا مور مریم علیہ السلام پا بارکی بیان کرے دے دا دی دا وجن نجاشی بادشاہ دیر متاثر شو دا قرآن عظیم الشان دا اور دلونا او صحابو لے امن ورکو چھے تاسو بدل دکی پا حبشو کی پا امن باندی اسی گئے دا مشرکانو آغا خبر او نمدلا او دی دغشان تی روا پس شو تردی پوری چھے بیا دی نجاشی بادشاہ اسلام هم قبول کو مسلمانان دل دکی پا امن باندی اسی دل پا دغ کال دا رمضان پا میاش کی ورز نبی صلی اللہ علیہ وسلم حرم تروت دا کعبی خوات دل دکی دیر قریش را جمع شیو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ادھرے دا او پوچت آواز باندی دا صورت نجم تلاوت شروع کو دا مشرکان دیرو پا دی کی مخ کی قرآن نو اوری دا لزکا خپل مشرانو بیارول چی دا سو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خبری تا وقت مگ دے خو کل چی دی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا مبارک جب باندی دا قرآن عظیم الشان دا فصاحت و بلاغت ندک کلام واوری دنو مجبور شو دی قرآن تے وقت کیا خود تولو مشرکانو کم چی دا غزے کی حاضرو کل چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی آیات تاور سیدو چی فسجدو للہ وعبدو نو دا تول قریش دا تول مشرکان چی کم موجودو بے اختیار پا سجدہ بانے پریوتل اللہ سبحانہ وتعالی تے سجدہ اکرلا خود دی نفس اسلام رانولو ہمیشہ دا پار پا اخفل ظلم باندی باقیو قسمہ قسمہ تکلیفونا بیچی دا وسن کی دلن صحابو تا و نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا دا بیا رسول تردی پوری چی دا طول قریش راجم شو یو عہد و لوزیو لیکو تا اسلام دا مسلمانانو او دا بنو حاشمو پا خلاف باندی چی دوی سر بزمونگا بلکل بائیکارٹ وی ہر قسم لین دین تجارت اغسطل خرسول نکاونا خبر اتری دا بر طولی زمونگا دا قریشو دا بنو حاشمو دا مسلمانانو چی کم نوی مسلمانان دی اغیو سر قطعوی چی کل دا قطع دا تعلق اکلالا نو مسلمانان دیر زیاد مجبور شو اغسطل خرسول ورسر دی بند کل نکاونا تلل را تلل های قسم مدد مسلمانان مجبور شو چی دا مکین بہ او شعبی ابی طالب پنم باندی او زیر چاہل تکی طول مسلمانان او بنو حاشم لڑل او پا دغزے کی پا مسلمانانو بند دیر زیادت سخت تیرے دل قسم قسم لگا مرزونا وغیرہ دیر تکلیف سر مخامخو خدیجی رضی اللہ عنہ پل طول مال پا دغ وقت کی پا
په مسلمانانو باندې خرج کړو دای په خوراکونو باندې د هغې په علاج باندې تر دې پورې چې ځوانان د قریشو نه پاسېدل چې دا لوز مات کی او دوی د خپل لوز په کعبه کې ځوان کړو چې کله هغه خطې درې کاله مسلمانانو په دې شعبی ابي طالب کې په سختۍ او تکلیف باندې تېرې کړلې د دې نه پس چې کله دا لوز دی راواغسته او ویې کتل نو هغه چینجی الله سبحانه و تعالی په چینجی مسلط کړی او هغه ټول لوز هغه کاغذ چې کوم دین خوړل او سیوا د بسمک اللهم دغه الفاظ پکې پاتې شو دا هغه نفس دا لوز ختم شو او مسلمانان د شیعه ابي طالب نه راغلل آزاد شو په دې دوران کې چې کله دا هغه ځینه واپس راغلل نو د نبی صلی الله علیه وسلم تر ابو طالب چې دا د نبی اسلام ډیر محسن دی ډېر احسانات یې ورسره کړي دي هغه مریض شو مرض پرې راغی تر دې پورې چې د مرګ حالت ته ورنږدې شو نبی صلی الله علیه وسلم ورسره د سر په خوا کې ناست و او دی ورته بار بار تلقین کو چې ای زما تره لا اله الا الله ووایا د مرګ نه مخکې صرف دا یو کلمه ووایا زما په غوږ کې ووایا خو ویې وایا په دغه وخت کې بدترین ملګري ابو جهل او د هغه نور ملګري دا هم د ابو طالب سره په خوا کې ناست دي او دا دعوت ورته ورکوي چې اتترکو دین اباک و اجداک اے ابو طالب ته به اوس چې کوم دینو د مرګ په وخت کې د خپل پلار نیکه دین پرېږدي او دا ترغیب به ورته ورکوو چې ملت د عبدالمطلب دا پرېږنګ دی نو د نبی صلی الله علیه وسلم د ډیر کوشش د وجنه باوجود بیا هم ابو طالب کلمه نه ویله او په حالت د شرک باندې وفات شو دا هغه په مرګ باندې نبی صلی الله علیه وسلم ډیر زیات خپو یو خدا چې ترې لړ چې د نبی صلی الله علیه وسلم محافظ او هغه سره احسان کو مشرکان به د هغه د وجنه نبی صلی الله علیه وسلم ته تکلیف نه ورسو او دویم دا چې په حالت د شرک کې د دنیا نه لړ هم په دغه کال باندې د نبی صلی الله علیه وسلم یو ډیر محسنه او ډیر زیاته ګران نبی صلی الله علیه وسلم ته چې هغه خدیجه رضی الله عنها وه ډیر احسانات یې د نبی صلی الله علیه وسلم سره کړي وو په دې کال باندې هغه هم وفات شوله د دې وجې نه د ابو طالب او د خدیجې رضی الله عنها د دواړو د وفات د وجې نه دې کال ته عام الحزن وی د غم کال ځکه چې په نبی صلی الله علیه وسلم باندې ډیر زیات غم راغی او د دین پس بیا مشرکانو د نبی صلی الله علیه وسلم په خلاف باندې خپل ظلمونه او تکلیفونه نور هم سیوا کړل باقی به انشاءالله بیا وایو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.